Assalamu alaikum. Welcome to the new class about short sentences. I hope all of you are doing well. Today we will discuss about short sentences and very important sentences in English translated to Pashto. نن زموږ کلاس د شارټ حوالې سره یعنی د شارټ جملو حوالې سره او دا ډېرې زیاتې مهمې دي ډېرې زیاتې امپورټنټ دي نو راځئ زموږ سره په دې ویډیو کې او څوک زموږ په چینل باندې نیو وئ فرست ټایم وي ستاسو نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ زموږ سره د ټولو نه فرست چې کله موږ په ډیلی لایف کې موږ چا سره خبرې کوو نو موږ څه وایو هلو وایي سلام هلو سلام موږ وایو چې السلام علیکم برټش پیپل وایي چې هلو سلام ګډ مورنینګ سهار مو په خیر ګډ مورنینګ سهار مو په خیر نیکسٹ ګډ آفټرنون وایي ماسپښین مو په خیر ګډ آفټرنون بل موږ سره ګډ ایونینګ ماښام مو په خیر دا شارټ سینټنسز دي د ډیلی لایف حوالې سره ګډ نایټ شپه مو په خیر مونږ اکثر ماښام کې شپې مونږ ملګرو ته وایو چې آیا ګډ نایټ په اس ام اس کې نو وایو زمونږ مطلب وي چې شپه مو په خیر ویلکم په خیر راغلی ویلکم چې څوک نوی کس راشي نو مونږ ورته وایو چې ویلکم په خیر راغلی مونږ د چا نه څه پوښتنه کوو د صحت حوالې سره فار ایگزامپل هاو آر یو ته څنګه یې هغه وایي چې I am fine زه ښه یم که وایي چې نه یم ښه I am not fine I am sad next او بیا ورته وایو and you او ته څنګه یې I am also fine زه هم ښه یم that's good دا ډیره ښه ده I missed you so much ته ما ډیر یادېدلې ته ما ته ډیر یادېدلې اکثر مونږ چاته وایو چې آیا ته مې ډیر یادېدلې ډیر وخت پس ورسره میلاو شي نو مونږ دا سینټنس یوز کوو نیکسٹ وټس نیوز څه نوي تازه مونږ وایو چې آیا څه نوي تازه شته نتینګ مچ څه خاص نشته یعنی زړه په زړه ده نیکسٹ چې چا بلې زموږ سره سی یو لیټر بیا به میلاو شو سی یو لیټر وایي چې آیا بیا به میلاو شو یو ملګری تا نه ځي نو موږ دا سینټنس وایو چې سی یو لیټر بیا به میلاو شو او چې تا نه ځي نو دا هم ویلی شو چې ګوډ بای خداحافظ یعنی په مخه دی ښه بلې زموږ سره آی هیو ا ورک زما کار دی موږ د فرینډ سره ولاړ یو نو موږ ورته وایو چې آیا زما کار دی کین آی هیلپ یو آیا زه ستا مدد کولی شم کین یو هیلپ می آیا زه ستا مدد کولی شم هولډ آن پلیز مهرباني وکړه لږ صبر وکړه مونږ ته چې څوک کال وکړي نو مونږ ورته وایو چې آیا هولډ آن پلیز مهرباني وکړه لږ صبر وکړه آی کال یو بیا زه تاله واپس کال کوم نیکسٹ 1 منټ پلیز یعنی یو منټ انتظار وکړه مونږ ورته وایو چې آیا لږ ویټ وکړه لږ انتظار راته وکړه یو منټ ویټ یعنی انتظار وکړه بلې هاو مچ از دی دا څومره دی ایکسکیوز می بخښنه غواړم چې موږ څه غلطي وکړو نو دا وایو چې آیا ایکسکیوز می بخښنه غواړم نیکسٹ کم وید می ما سره راځه چې یو فرینډ تا سره ولاړ وي نو ته ځې بل فرینډ ته هم موږ وایو چې آیا ته ما سره راځه نیکسٹ ډو یو سپیک هندي آیا ته هندي ویلی شې جسٹ ا لیټل لږ شان یعنی معمولی شان هندي ویلی شم وټ از یو اوس دلته راځي د نیم حوالې سره چې نیم پوښتنه کوو چې ستا څه نوم دی وټ از یور نیم ستا څه نوم دی مای نیم از علي زما نوم علي دی ګیو می او بیا ورته داسې ویلی شو اینډ یور نیم او ستا څه نوم دی مای نیم از اسد زما نوم اسد دی ګیو می ا فیو بسکټ ما ته څه بسکټ راکه ما ته څه خوراک راکه I want to go زه تلل غواړم یعنی چا سره د خوراک وي نو ته ورته وایې چې آیا ما ته لږ څه راکه یا بسکټ راکه زه ځمه نیکسٹ ډو یو ورک فیل خپل کار ښه وکړه مونږ اکثر چاته وایو چې آیا دا کار ښه وکړه یا خپل کار ښه وکړه کین یو چینج یور پین خپل پین بدل کا اکثر زموږ سره پین کې صحیح ختم شي یا بل څه ایشو وي نو مونږ ورته وایو چې چینج یور پین خپل پین بدل کا آس کې هغه نه پوښتنه وکړه
مونږ وایو چې اسد څه شولو، نو هغه راته وایي چې هغه نه پوښتنه وکړه، علي نه پوښتنه وکړه. هی میډ ا مسټیک اگین، هغه دوباره غلطي وکړه. مونږ اکثر وایو چې یو کس غلطي وکړي نو بله غلطي وکړي نو مونږ ورته وایو چې آیا هغه دوباره غلطي وکړه. نیکسټ بلې زمونږ چې چا سره میلاو شو نو د خوشحالي نایس ټو میټ یو، خوشحاله شوم چې تا سره میلاو شوم، ډېر خوشحاله شوم چې تا سره میلاو شم. یو آر ویری کاینډ، ته ډېر ښه یې، ته ډېر مهربانه یې. اکثر مونږ فرینډ ته وایو وټ ورک ډو یو ډو، ته څه کار کوې. اکثر مونږ په ډیلی لایف کې وایو چې آیا ته څه کار کوې، آیا زه سټوډنټ یم، زه بزنسمین یم، زه فری یم، زه بیروزګار یم. دلته وایي وټ ورک ډو یو ډو، ته څه کار کوې. I work as a student، جواب ورکوو چې زه یو سټوډنټ یم، طالب علم یم. دلته اوس راځي وی آر، دلته د نیر حوالې سره خبره کیږي چې څوک راته کال وکړي چې ته چېرته یې. زه ورته وایم چې زه دلته یم، د ستاسو کور سره یم، د جومات سره یم، نږدې یم. نو دلته داسې سینټینس مونږ استعمالوو، وی آر نیر ټو موس، مونږ د مسجد سره نږدې یو. I did it myself، ما په خپله وکړو. څوک دلته دا سینټینس مونږ یوز کړی دی، I did it myself، ما په خپله وکړو. مونږ چا نه پوښتنه کوو چې تا مونځ وکړو، تا دا کار وکړو، نو په جواب کې ورته وایو چې ما په خپله وکړو. نیکسټ ایټ پارټس اف مای جوب، دلته د جوب حوالې سره خبره کېږي. ایټ پارټ اف مای جوب، دا زما د کار حصه ده. په دې کې مطلب تاوان ګټه هم راځي، نو دا د کاروبار یو حصه ده. I will come soon، زه به زر درځم. دلته د I have been learning English for 1 month، زه د یو میاشت نه انګلیش زده کوم. مونږ اکثر وایو چې د څومره وخت نه ته انګلیش زده کوې، نو زه د یو میاشت نه انګلیش زده کوم، زه د لاست یو کال نه انګلیش زده کوم. دیټس ګوډ، دا ښه ده. نیکسټ اوس دلته د عمر حوالې څخه خبره کېږي. هاو اولډ آر یو، ستا څومره عمر دی. I am 20 year old، زه د 20 کالو یم. Can you say that again، آیا ته بیا ویلی شې. I'm 20 year old، زه د 20 کالو یم. اوس بلې can you speak slowly، آیا ته په کلار ویلی شې. مونږ اکثر یو کس وي هغه په تیزه سره خبرې کوي، نو مونږ ورته وایو چې can you speak slowly، آیا ته په کلاره ویلی شې. yes I don't understand، زه نه پوهیږم. why بلې can you speak slowly، آیا ته په کلاره ویلی شې. نیکسټ I don't know، دلته I don't know ډېر زیات امپورټنټ سینټینس چې مونږ د څوک پوښتنه وکړي چې آیا ته علي ولیدو، نو زه ورته وایم چې I don't know، ما ته پته نشته دی. I don't know، ما ته پته نشته. what's that call in پښتو، دې ته پښتو کې څه وایي. اکثر مونږ یو بوټي وینو، یو انیمل وینو، نو مونږ ورته وایو چې دې ته پښتو کې څه وایي. what is this، دا څه دی. اکثر مونږ کله کله پوښتنه کوو چې آیا دا څه شی دی، دا څه دی. نو this is chalk، دا chalk دی. this is mobile، دا موبایل دی. this is a car، دا یو ګاډی دی. don't worry، مه خفه کېږه. don't worry مونږ یوز کوو چې کله چېرته د خفګان څه ټایم راشي، مونږ وایو چې don't worry، مه خفه کېږه. next do you like it، ته دا خوښې. مونږ د یو شي په باره کې خبره کوو، د هغه بیوټي حوالې سره خبره کوو، نو مونږ وایو چې do you like it، ته دا خوښې. یا I really like it، زه یقیني خوښوم. next هری آپ، تادیه وکړه یعنې زر شه. مونږ چاته وایو چې دا کار وکړه خو زر شه، تادیه وکړه. هری آپ، تادیه وکړه یعنې زر شه. give me this، دا ماله راکړه. نیکسټ what time is it، څه وخت دی. دلته د ټایم حوالې سره خبره کېږي. what time is it، څه وخت دی. مونږ اکثر پوښتنه کوو چې آیا څه ټایم دی او څه ټایم به درځو، څه ټایم به تاسو راځئ. نو what time is it، څه وخت دی. it's 10 o'clock، 10 بجې دي. اوس دلته مونږ د یو سړي د کوالټي حوالې سره خبره کوو. دلته دی he is so weak، هغه ډېر سست دی. علي is so weak، علي ډېر سست دی. مطلب کار کې ټیټ نه دی، کار سلو دی. نیکسټ he can walk، هغه نشي ګرځېدی. نو هغه ځکه نشي ګرځېدی چې هغه عمر رسیده دی یا بوډا دی یا خوږ دی، نو دا سینټینس مونږ یوز کولی شو. نیکسټ he has been staying here since yesterday، هغه د پرون نه دلته کې دی. اکثر مونږ نه پوښتنه وکړي چې آیا علي چېرته دی، نو ته ورته وایي چې هغه د پرون نه دلته کې دی، زموږ سره دی. دلته مونږ د ګلاسز حوالې سره خبره کوو. she does not see properly without glasses، هغه د چشمو نه بغیر څه نه ویني، نو دا سینټینس مونږ ورته یوز کولی شو.
Next, what do you like to eat? دلته د خوراک حواله سره خبره کیږي چې آیا ته څه خورې، ته څه خوښ دی. I like mango زما مونه خوښ دي. I like meat زما غوښه خوښه ده. Next, دلته یو کوېسچن دی، answer دی I like my cat a lot. زما خپله پیشو ډېره خوښه ده. That's good. I don't like this cat. زما د پیشو نه ده خوښه. I like that one. زما هغه یو خوښه ده. هغه مطلب لري اشاره ورکوي، د بلې پیشو اشاره دلته ورکوي. Next, it's raining. دلته د باران حواله سره خبره کیږي. It's raining باران شروع دی. مونږ وایو چې آیا دلته باران شته، نو هغه راته وایي چې دلته نشته، نو مونږ وایو چې it's raining here. دلته باران شروع دی. Next, you should stay at home. تا لا په کور کې پاتې کېدل پکار دی. مونږ وایو چې آیا باران دی نو مه راځه، تاسو ته په کور کې پاتې کېدل پکار دی. Next, دا و زموږ سره شارټ سنټنس د سره ډېرې مهمې جملې وي، ډېرې امپورټنټ جملې وي او تاسو دینه فایده یعنی دینه استفاده حاصله کوي. ډېرې زیاتې مهمې جملې دي او په ډیلی لایف کې هم یوز کیږي. او بل دا بیا هم وایم که څوک زموږ په چینل باندې نه وي نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ. که څه قسمه کوېسچن وي تاسو موږ نه د کمنټ په تھرو، د ایمیل په تھرو کولی شئ.